اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليهم على يقيم علينا إله العالمين جاء ختم شري صابون وروح تود حضرة شمس أمرك وانا نفس أمرك وروح تبذرقون وزرقون وانا رسل فيوزات بركات أنوار أسرار مجعجزان تخلين سك جان هاي مرد أندر قورتن برج حدزا وازي شان أندر كفن جان های مرده اغمله روحان اغمله زورونه د انسانانو اندر گوری تن فا اغا قبر که ده بدن بر جهد را پورته کیجی زی آواز شاند آواز صدودی اندر کفن فا کفن که حرکت که ده دید آواز صد فا کفن که ده انسان زله ده لکه یو ملی ده سدی او ده انسان بدن ده لکه قبر ده سدی لکه ملی چه پا قبر که دنن پروتی زمون زلون هم دعسی پا دا بدنونو که چه دنن پراتگی دا دعس مردی علاج هودی جوانگی و گرزی خدا حدیث شریف مبارک راغلی وای مثال دا زاکر سلی او دا غیر زاکر سلی دعسی مثال دی لکه دا ملی او دا جوانگی انسان چه ذکر کهی زاکر وی آغا دا دعسی مثال داری لکه جواندهی چی او هغه انسان چې هغه ذکر نه کوي هغه داسې مثال لري لکه هغه چې مړ شي او بیا داسې وایي وایي د مثال د ذاکر او د غیر ذاکر داسې دي لکه هغه انسان چې ذکر کوي هغه لکه هغه جوړ او آباد کور او معنی قصر داسې او هغه انسان چې ذکر نه کوي غیر ذاکر وي د هغه باطن د هغه انسان مثال داسې دي لکه هغه کنډواله چې هغه نه څوک پکښې اوسېدلی شي او نه ژوندي انسانان هغه ته مراجعه کوي فقط د نجاساتو ځای وي نو د هغه مثال داسې دی دا نو چې ده مبارک ویلي دي چې دا مثالونه ده ورته ایښي دي د دې حقیقت هم داسې دي په حقیقت کښې هم داسې دي ظاهره خو نو ده مبارک دا مثال ورته ویلي اما په حقیقت کښې هم داسې دي چې د انسانانو زړونه د ذاکرینو انسانانو زړونه ژوندي وي د غیر ذاکر انسان زړه مړ وي نو دا خو نبي علیه السلام ورته څه سم دغسې ویلي دي چې دا هغه مړ دی هغه ژوندی دي نو مولانا سمرګ دغه مثال وایي وایي هغه روحان او هغه زړونه چې مړه دي اندر ګوري تن په هغه قبر کښې د بدن بار جهاد را پورته کېږي زي اواز شان د اواز سره د دوی اندر کفن په کفن کښې وایي که یو سړی وغواړي چې دغه زما زړه چې دا مړ دی او غیر ذاکر دی مړ دی دا زړه به زړه څنګه ژوندی کوم نو دی دې د اولیا کرامو صحبت ته ورشي اولیا کرام څه دې ذکر واخلي د شیخ څه دې بیعت وکړي چې هغه بیعت ورته وکړي او هغه ذکر ورته وشي د اولیا کرامو د اواز څخه هغه مړی ژوندي کېږي لکه د حضرت عیسی علیه السلام د اواز و د دم څخه چې به عملي ژوندي کېدل نو چې څوک د اولیا کرامو مشایخو مبارکانو حضور ته ورشي چې هغه اواز باندې وکړي بیعت ورسره وکړي خبرې ورته وکړي د ده هغه مړ زړه به ورته خدای تعالی ژوندی کړي که ته وه دا څنګه ژوندی کېږي مرګ و ژوند خو د الله په لاس دی دا خو د بنده په لاس نه دی دا ته څنګه وایي چې د اولیاو څه ژوندي کېږي وایي ګوید این اواز گوید این آواز زی آواز ها جداست زنده کردن کار آوازی خداست گوید وایی گوید وایی آوا این آواز دغ آواز زی آواز ها د نور آوازونو څخه جداست جلا دی یعنی هغه مړی چې دغه اواز د اولیاو واوري هغه مړی د خپل ځان سره وایي وایي دا څنګه ناوله د اواز مې واوري دی دا خو د نورو اوازونو څخه جلا اواز و په دې اواز کښې خو یو خاص تاثیر پروت و په دې اواز کښې خو یو خاص قسم پیز پروت و یو ډېر خاص اثر پکښې پروت و دا اواز خو د نورو اوازونو څخه جلا دی زنده کردن کار اواز خداست
جوانده کول کار ده آواز ده خدای تعالی جو دی اگر چه خدای تعالی جو خو آواز نلری یعنی آغا آواز چه الهی قوت و سرمون گریوی الهی فیض و سرمون گریوی ده آغا آواز تاثیر دادی چه ده جوانده کول کولی سی نو ده اولیاء کرام و ده آواز سر الهی فیض و الهی قوت مون گریوی زکه ده آغا فا آواز بانی جوانده که دل کیجوی چون زی صوتی اولیاء آگه شون از طرف گوین چون بارا شون چون زی صوتی اولیاء چه ده آواز ده اولیاء و آگه خبردار شون سی صوت آغا ملی چه زمش پا بدنونو که پراته دی یعنی آغا زمرز رونا چه زمش پا بدنونو که پراته دی آغا چه کده ده اولیاء کرامو ده آواز چه خبر چه ده اولیای کرام و آواز واوری از طرف ده خوشحالی چه گوین وایی چون باران که مست شوان سی چه دی شم از تان سی زرد انسان مست سی پا حرکت را سی پا غرجدو جرکو بانی را سی نو بیا وایی چه وایی وای ما با مردیم و با کلی کاستیم بانگی حق آمد همه برخاستیم ما با مردیم مرخو مرسی و با کلی کاستیم آفا کامل تو گبانی ختم سیو بانگی حق آمد الهی آواز رالی همه برخواستیم طول دادی را پورت سولو بانگی حق اندر حجاب و بی حجیب آنگی حد کو داد مریم راز جیب اللہ جل جلاله دا حضرتی بی بی مریمی رضي الله تعالى عنها حضرت بي مريم مباركة شو أخو دا خدا تعالى جو دا أولياء وصوى دا خدا دا دوستان وصوى النبي نوى دا أولياء وصوى دا حاغ شد وصوى شاغ دا أولياء وصوى قورا أولياء كرام الله جو تصونا نازولي بي مريم رضي الله تعالى عنها دا خدا تعالى جبرائيل عليه السلام كواستوي او دا دير فغارك ورفكر پدا غاره که دم روکی پر غاره دمیه دم روکی پر دا زگاری ور پکر اللہ جلیه اغا پکی دل چیشی بولی فنفخنا فیها من روحنا مش فن روح پکش پکی یا مش پکرل پدی که من روحنا دا واسیتی چخه دا روح مش چه دا جبرائیل سلام دیگه درست جبرائیل سلام اندا جبرائیل سلام پواستا پکر خش اثر د هغه پوکېدو څه شو اثر د هغه پوکېدو دا و چې د دې په بدن کې اولاد پیدا شو او نبی په بدن کې پیدا شو هغه اثر نو د اولیای کرامو د خدای جل جلاله د دوستانو د هغه دم هم داسې تاثیر نه کوي هغه چې د چا ګریوان ته لاس ور واچوي او د چا په انګریوان کې ور پوکي او د چا وزړه ته لاس ور ورسوي دا عینا داسې ده کجو سر چې د بي بي مریم په ځیګر کې پوکل نو لکه هلته چې هغه اثر موجود سو د اولیای کرامو په دغه لاس او په دفه کېدلو کې هم داسې اثر دی چې بیا د دغه انسان په باطن کې هغه زړه ژوندی شي هغه زړه بیا عیسی آدم شي لکه عیسی سر چې ژوندی و د الله په قدرت سره د ده زړه هم د الله جو په قدرت سره ژوندی وګرځېږي نو بانګې حق آواز د خدای تعالی اندر حجاب و بې حجیب هم په حجاب کې هم بې حجیبه هم بې پردې هم په پرده کې هم بې پردې بې پردې څنګه لکه الله جو چې بي بي مريم ته وویلې چې خدای تعالی جو چې وایي موږ په خپله روح څه پکې پوه کړې یا لکه ادم علیه السلام ته چې خدای تعالی خپله روح ورکړي دا یې بې حجابه دی او په حجاب کې بیا څنګه هغه دا چې د اولیاء کرامو یا د خدای د دوستانو یا د انبیاء علیه السلام په واسطه باندې څوک ژوندی کړي دا یې په حجاب کې نو دا که په حجاب کې که بې حجاب وي د خدای تعالی جهو بانګ ان جهاد هغه څه ورکوي کوم چې هغه داد ورکړې وه مریم لره بي بي مریم لره زجیب د ګریوانو څه بي بي مریم ته د ګریوانو څه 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 ورکړې وه نبي یې په بدن کې ژوندی سو نو اولیاء کرام هم و انسانانو ته هغه څه ورکولی شي چې زړه یې ورژوندی کړي هغه زړه چې ژوندی شي خو هم د الله جل جلاله لکه نبي ته چې وحي کېږي زړه ته به الهامونه کېږي دا د هغه سره مشابه دي
ای پناهان نیست کرد زیر پوست باز گردید از عدم زاواز دوست ای پناهان نیست کرد ای ای حق کسانو ای یعنی ای حق انسانانو پناه چی پناه یعنی دا غا چی تاسی پانی سوی است خراب سوی است دا دنیا پا محبت و پا جیشانو بانی اخت سوی است تان تاسی نیست کرد یا نیستی کل یا زیر پوست دا پوست دا زیر چورتا گوری شکل دا انسان دی جول روخ سره دی آی حرکت کی استرگ شوری خلی شوری خبری کی خبری آوری طول وجود فعال دی مگر در پوست لاندی دانن روحانیت و باطن و زلی مل دی پناسوی دی ختم دی نو ای هر انسانانو چه باطنون او روحان مختم سوی دی در پوست لاندی باز گردید بیرتا و گردیجی از عدم دا عدم دا دنیا چیزی آواز دوست دا آواز دا دوست یعنی چه دا الهی آواز یا دا خدای دا دوستان و دا اولیه کرام و آواز روخو بیرتا و گردیجی دا عدم سراسی بیرتا و دیر دنیا تا آخداسی موجود سی اجمندی سی مطلق آن آواز خود از شحب واده گرچ از حلقوم عبدالله بواده مطلق آن آواز طول هغه اوازونه خود په خپله اشیا د باچا څه بودي ګرچې که څه هم از حلقوم عبدالله و د حلقوم څه د عبدالله وي که څه هم د خدای دې بنده د حلقوم د خدای بنده دې خولې څخه اواز راوځي مګر هغه په حقیقت کې الهي اراده وي هغه د الله جل جلاله خپل هغه اراده ده د دغه سړي د خولې څخه ظاهره شول وینې دا یو ورته حجاب وګرځېږي دې داسې مثال دی لکه حضرت موسی علیه السلام چې الله تعالی سره خبرې کولې نو موسی علیه السلام چې الله سره خبرې کولې چیرې کولې اجازه معلوم دی په کویتر کې کولې په کویتر کې یو درخته و د دغه درخت سره کولې اشنو نو دا الله جو بل ځای نه و چې کویتر تر دې د درخت سره کښېنستې بل ځای نه و هغه د دې درخت سره چا له درلوده چې دی خامخا تور کړي په کلتور کې دا درخت سره درې دې بیا خبرې کول څاله ور سره درلود ولې په کور کې موسی علیه السلام نو په ښار کې هم په کور کې خدای تعالی نو په کلي او وطن او په ښار کې خدای تعالی نو چې د کلتور باندې د شرطي اخو دا واجه ده چې الله جل جلاله د بنده سره چې دا خبرې کولې د دې درختې په حجاب کې کولې یعنی هغه د درختې په واسطه باندې کولې اگر چې په واسطه واسطې خو موږ زورت لرو بنده ورته زورت لري خدای تعالی خو زورت نه ورکوي خدای د الله جل جلاله حکمت وسه موسی علیه السلام سره خبرې کولې د هغه درخت د درختې په حجاب کې دا د درختې د بلګو سره مثال اواز ده د مثال په ډول کنی هغه د درختې څخه چا درختې تاغه موږ نه پوهیږو هغه به څنګه تاغه موږ به سره نه خلاصېږي مګر ور د مثال په توګه باندې درته حال کوز د درختې د بلګو څخه اواز راووسی ان خو دا درختې حجاب شو دا خبرې د خدای تعالی په حجاب کې د درختې نو کله خدای تعالی د درختې په حجاب کې خبرو کې کله خدای تعالی یو د انسان د خلیه په حجاب کې خبرو کې کله د اولیاء کرام په حجاب کې خدای تعالی خبرو کې دا خلنو فرق سره لري نو که څوم دا د عبد الله د بنده د خلیه आवाज دی خو په حقیقت کې الهي اراده او سر مونږ لري دا نو موږ ویل څه چې دا د الله جل جلاله خبرې دي گفت او را من زبان و چشم تو من حواس و من رضا و خشم تو گفت ورتوه لعلا جل جهو او را و دی عبدالله تا و دی بنده تا خدای و ای من زیچم زبان جبه و چشم تو استاسترگیم زاستا جبهیم من حواس و حواسیم و من رضا او زاستا رضایم و خشم تو استا قهریم که تا پا قهر شه انا و زن پا قهریم که تا رازی سی زم رازیم که تا یو خبره که یه زیر اغزه کهوم ستا دا طول و حواس و حواس و سرزمه تا حتی نمون بریم لکه اغا حدیث رو بارک ندید چه بی یسمعو و بی یبصرو و بی ینتقو پا ما سر با دی اوریدل کی پا ما سر با دی خبری کی پا ما سر با اوریدل کی پا ما سر با ویل کی پا ما سر با زبا دا دا لاسل چه دی راستل پا کی زبا دا دا پشه سم چه دی تک پا کی زبا دا دا غزون سم چه دی اوریدل پا کی دا اللہ یو یعنی خفل قوتون طول دا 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 حواس سر مو گرک روكي بي يسمع وبي يبصرت اي سرت اي چي جاي صاحب سرت اي رو لاسك بي يسمع چي بي يسمع وبي يبصرت اي تيه
وأحن كل صوت وليس إذا خداي دوس إن على طواي ويتبي يسمعي فماسر أو ردلك ومي يصير فماسر ردلك سرتو إي سرتو لتي چي جاي صاحب سرتو إي يا سرتو إي زما سرتو لتي چي جاي صاحب سرتو إي سجاي دي دي خبري چي صاحب سر دي بودم چي تا صاحب سر يه ولكي عين السر دخلت علاية يعني عيني أغا حكمة خداية لا أولياء الكرام تدير كما تورسي لأغا عيني حكمة تخدعت على أول كرسيش صاحب ذا حكمة لا بل عيني حكمة وكرسيش يعني إلهي أسرار وتوتال وكرسيش أخو خير ذا خبر بمرتز أيرز نكو أما لي مرتز أغا مقام تورسي جفدي خبر فوس هم خونا داغ مقام خالد نی عاجز خالد بیتی خیر خدا دا طور ترجم از دا کن پر مرتیند بیان حدیث من کان لله کان الله له حدیث مبارک نغلی و این من کان لله کان الله له من حق تو کان چی سی لله خدا تلالا کان سیبه الله خدا تلالا هو دل تا دخلیت خدا دستاس تخفل تو وجود علاک خپل مقصد الله وګرځو خپل ذکر دی الله وګرځو د غوژو مقصد الله وګرځو د سترګو مقصد الله وګرځو د خولې مقصد الله وګرځو د دې ژوند د چیرېدو مقصد الله وګرځو د دې ژوند اصلي هدف مقصد دی الله وګرځو نو ټول شم ختم کړه ته د خدای شه چې ته د خدای ته ناشې الله جو مستاس الله چې ستاسو د الله سره څونه طاقتونه شته څونه قوتونه سره شته هغه ټول ستاسو تدعى الناس على الناس وذا دي حديث الفائق شوشو دي من كان لله أزوله من ترابا شمك كان الله له على جوائي ويشون هغا وخشو دي تسولي من كان جم دغركم من هغا سو كان سوي لله لخدا تلا دفارسي يعني شو دغا حديث الفائق فزان صادقي أزوله دعيش قتا شو دولو فرعلا باني عاشق سولي شو